بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د پایتان ویډیو ستا او په دې ویډیو کې په لیست باندې لا هم نور کار کوو موږ تاسو نو ملګرو که تر اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ د یوټیوب چینل د ظریف بهادري په نوم باندې دی دا حتما سبسکرایب کړئ او د دې ویډیوز چې دي خپل ملګرو سره حتما شیر کړئ ملګرو دې ځای کې د کمپیوټر ساينس پوهنځی موږ زموږ ګروپ دی په فیسبوک باندې دا جوین کړئ او د دې ته هم خپل ملګري راوبلئ نو راځو پایچام ته او نن زموږ ټاپک چې دی چې د لیست انپیکینګ دی او نیسټډ لیست ورته وایي یعنی یو لیست د بل لیست په منځ کې څنګه ځای نیسي په هغې په باره کې به هم موږ مکمله په دې ویډیو کې کار کوو نو راځو انپیکینګ اصل کې وایي څه ته ملګرو راځو په دې ویډیو کې به په پرنټینګ باندې هم کار وکړو چې تاسو څنګه د یو لیست ایلیمنټس پرنټ کوئ سمپل دی زه به یو لیست واخلم فار ایگزامپل لیست 1 او دې کې به زه ورته وایم چې په دغه لیست کې ما سره زه به ورته وایم چې 500 ما سره یو ایلیمنټ دی او بل مثلا ما سره احمد یو بل ایلیمنټ دی صحیح دی او همدغسې زه به ورایم چې 9000 ما سره یو بل ایلیمنټ دی دا ما سره 3 ایلیمنټس دي په دې لیست 1 کې نو زه به سمپل راشم ورته وایم چې ما ته پرنټ کړه دا لیست لکه څنګه چې ما په زړو ویډیوز کې دا کار کړی ده نو پرنټ کړه نو دا به تاته مکمل لیست پرنټ کوي که ته غواړې چې یو ایلیمنټ پرنټ کړي د دې لیست نو هغې سمپل دی فور لوپ نه تاسو کار اخیستلی شئ نو را به شئ ورته وایي چې فار ایگزامپل زه ورته وایم چې آیټم ان لیست 1 مې واخیسته نو دې مطلب دا دی چې اوس آیټم چې دی دا یو ایلیمنټ دی صحیح دی که نه نو زه به درته راشم سمپل ورته وایم چې ما ته پرنټ کړه څه شی آیټم ما ته پرنټ کړه تاسو ګورئ ملګرو تاسو ته به دا مکمل یو ایلیمنټ دا پرنټ کوي که چیرې فرست مثلا ته مکمل لیست نه غواړې نو زه به دا ډیلیټ کړم دا لاین نو دا به تاته د دې لیست یو آیټم ټول به تاته پرنټ کړي په سکرین باندې صحیح دی همدغسې که چیرې فار ایگزامپل که چیرې دې ځای کې ما سره هوموجینس یعنې هیټروجینس نه وي هوموجینس وي سپوز به راشم ته واخلم چې هوموجینس یو لیست مې واخیسته 500 600 او 9000 نو تاسو کولی چې دا پرنټ کړه او که چیرې احیانا زه دلته راشم ورسره یو بل اپریشن اجرا کړم فار ایگزامپل زه ورته وایم چې پلس کوه ورسره 1 نو دا تاسو ګورئ ملګرو دا به ورسره پلسینګ هم کوي چې 500 یو 600 یو او 9000 یو نو په دې شکل باندې خو که چیرې احیانا دې ځای کې ما سره یو نیم وي خان نو بیا دې ځای کې پرابلمز جوړوي ځکه دا 1 چې دی ټیک سره نه پلس کېږي خو بیا هم احیانا زه راځم دا تاسو وګورئ دا وایي ټایپ ایرر کن اونلی کنکټینیټ STR یعنې د سټرنګ سره ته نشي کولی چې نمبر کنکټینیشن وکړي که تاسو خیال شوي ملګرو دا شی ما دغه چې کوم ایکسپشن ده یا دغه چې کوم پرابلم ده په اولني ویډیوز کې ما دا الریډي ډسکس کړی دي نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ د څه شي د فور لوپ نه په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې دا یو آیټم تاسو پرنټ کړئ اوس راځو په انپیکینګ باندې خبره کوو چې اصل کې انپیکینګ وایي چې شته انپیکینګ صحیح دی ملګرو انپیکینګ وایي دې ته چې دغه ایلیمنټس د دې نه راوباسه او په یو بل ویریبل کې سټور کړه سپوز په دغه لیست کې ما سره درې څه شی دي ایلیمنټس دي 1 2 and 3 نو دې لپاره به څه کار وکړم A B C درې څه شی مې واخیسته ویریبلز مې واخیسته او دې ته ما ورته ویل چې لیست 1 دا سمپلی اتوماتیکلی د دې چې کوم پلنې ایلیمنټ ده هغه په A کې پروت دی دا اوس خان چې کوم دی هغه په B کې پروت دی او 900 چې دی هغه په C کې پروت دی نو که تاسو دلته راشئ ورته وایئ چې ما ته پرنټ کړه څه شی A نو دا تاسو وګورئ ملګرو دا به تاته 500 پرنټ کوي که زه راشم ورته وایم احیانا ما ته پرنټ کړه څه شی B او همداسې ورته وایم چې ما ته پرنټ کړه C صحیح دی نو دا به تاته څه شی کوي هر یو ایلیمنټ به بیل بیل تاته پرنټ کوي نو په دې شکل باندې که ته یو غواړې نو بیا الریډي صحیح دی یو کولی شي چې په دې شکل باندې همغه یو ایلیمنټ ځان ته پرنټ کړي دې ته وایي انپیکینګ خو که چیرې احیانا سپوز زه راشم دې ځای کې یو بل لیست دی یا همدغه لیست کې زه راشم ورته وایم چې ما سره یو بل ایلیمنټ راغی څلورم ایلیمنټ او تا هلته انپیکینګ 3 ایلیمنټ کړی نو دا بیا موږ سره ایرر دی موږ پرنټ کړه ما ته A نو دا تاسو وګورئ رن دا به تاته ایرر درکوي چې value error too many value to unpack یعنې دا too many values دي دلته دا درې variables اخیستي او دلته ما سره څلور دي نو دلته ته مجبور مکلف یې چې دلته مثلا ته څلورم variable هم ورکړي یعنې ته به هغومره variable ورکړې چې څومره تا سره element دي په یو لیست کې صحیح ده په دې شکل باندې نو دا د unpacking طریقه چې په دې شکل باندې تاسو کولی شئ دا unpack کړئ ملګرو بل دی موږ سره nested list دی چې nested list ورته وایي یعنې یو لیست د بل لیست په منځ کې لکه څنګه چې موږ سره nested f دي او nested loops دي سیم مقصد دی صحیح دی که زه فار ایگزامپل راشم دلته ورته وایم چې main list مې واخیسته is equal to هلته ورته وایم چې قوسواس دا ما سره main list دی د دې په منځ کې یو بل لیست دی صحیح دی زه به راشم د دې په منځ کې به زه یو بل لیست واخلم هغې ته به ورته وایم چې اول نمبرز دي دا واخله 100 200 او 300 او هغې نه پس بیا کامه دلته به یو بل لیست واخلم بیا نیمز دي فار ایگزامپل ما واخیسته چې احمد صحیح دی دا ګورئ احمد کامه او بل مې واخیسته علي
او بل مې واخیسته ولې ضروري نه ته کولی چې ډایرکټ دې کې زیات ایلیمنټس هم واخلې ضروري نه چې ټول nested کوم لیسټونه دي هغه د یو نمبر اف ایلیمنټس دی وي هغه 3 ایلیمنټس دي دا 4 ایلیمنټس دي پرابلم نشته دی فور ایگزامپل واخیسته کمپیوټر څه ده کنه کمپیوټر مې واخیسته دا څه وګورئ که زه راشم دلته ورته وایم چې ما ته پرنټ کا څه شی مین لیسټ صحیح ده کنه دا اوس وګورئ تاسو رن کومه نو دغه مکمل لیست ماته راولي په سکرین باندې صحیح ده اوس که زه غواړم چې دا یو ایلیمنټ دې بیل بیل جدا جدا پرنټ کړم نو د هغې لپاره ته کولی شې چې راشي دې ځای کې ورته ووایې چې ما د څه کار وکړه دا انپیک کا نو که ته مینلی وګورې په دې مین لیست کې ما سره دوه ایلیمنټس دي یو دا ایلیمنټ دی او یا دا ایلیمنټ دی نو زه مجبور یم دلته دوه ویریبل واخلم چې A کاما B نو زه به راشم ورته وایم زه ورته وایم چې نمبرز مې واخیسته کاما نیمز مې واخیسته دا ګورې دوه مې از ایکوال ټو ما مین لیست نو sorry main list مې واخیسته دا ته وګورئ ملګرو په نمبرز کې به چې شی دی ما سره د اولنی چې کوم لیست دی هغه ټول به په نمبرز کې پرېوځي او همدغسې نیم چې کوم دی په نیم کې به ما سره دویم لیست پرېوځي اوس که زه چېرته راشم احیانا دې کې ورته ووایم چې ما ته څه کار وکړه ما ته پرنټ کړه نمبرز دا ګورئ دا به یوازې نمبرز ما ته پرنټ کوي دا ګورئ ګورئ نمبرز یوازې او که زه راشم دې ځای کې ورته وایم چې ما ته پرنټ کړه څه شی نیمز صحیح دی دا به ما ته یوازې نیمز پرنټ کوي دلته لاندې کلیر دی نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ چې دا بیل بیل انپیک کړئ او بیا پرنټ کړئ او داسې هم کولی شئ ملګرو چې سپوز زه راځم اوس نمبرز د فور لوپ په ترو باندې نمبرز پرنټ کړم او همدغسې بیا نیمز د فور لوپ په ترو باندې پرنټ کړم سپوز ورته وایم نیم ما ته اول فور زه ورته وایم چې نیم and مې واخیسته نیم and names مې واخیسته هغې نه پرنټ کړه ما ته نیم نو دا تاسو وګورئ سمپل رن کړه نو دا چې کوم نیمز دی هغه ټول به تا ته پرنټ کړي نه ګورئ بیا اپریشنز ته اجرا کولی شي او که غواړئ سپوز په دې شکل نه پرنټ کومه زه اوس غواړم چې څه وکړم دا کوم چې نمبرز کې یوازې نمبرز راغلي نیمز کې یوازې نیم راغلي اوس زه غواړم چې دا نمبر جدا انپیک کړم او نیم چې دی جدا انپیک کړم داسې هم کولی شي راشي ورته مثلا که ته نمبرز کې وګورې څو ایلیمنټ دي یو دوه درې نو درې ویریبل واخله A, B, C صحیح ده که نه B, C is equal to numbers صحیح ده که نه number numbers او همدغسې څلور ایلیمنټ دی کې Z, X, Y او like for example W مې واخیسته is equal to names مې واخیسته نو سمپل اوس که ته راشې ورته چې ما ته پرنټ کړه A صحیح ده نو A به تا سره چې پرنټ کوي 100 به تا ته پرنټ کوي دا ګورئ 100 او که ته ورته چې ما ته پرنټ کړه B دا مې C ته چینج کړه B نه C نو C ما سره کم دی 300 دی دا ما ته په سکرین باندې 300 راکوي دې ته انپیکینګ وایي ملګرو که زه راشم همداسې ورته وایم چې نه ما ته پرنټ کړه څه شی فور ایگزامپل Y نو what do you think which number صحیح ده که نه Y دویم ایلیمنټ دی نمبر نه نیم نو وای ما سره دویم ایلیمنټ دی په شیک په نیمز کې نو دا ما اول انپیک کړی نیم کې مې اچولی دی مین لیست دا ما ته علي پرنټ کوي دا تاسو وګورئ ملګرو په دې شکل باندې علي خو که چیرې مثلا تاسو غواړئ چې زه دغه مین لیست چې کوم دی دا زه انپیک کول نه غواړم د فور لوپ په واسطه باندې د دې چې دا کوم دوه نیسټډ لیستونه لري دا ټول مکمل پرنټ کړم دا هم پاسبل دی په پایتان کې په کوم شکل باندې سمپل تاسو راتلی شئ ورته ووایئ چې مثلا ما ته فور ایکس ان څه شی واخله ایکس ان مین لیست واخله دا تاسو ګورم نو که زه دلته راشم ورته وایم چې ما ته اوس پرنټ کړه څه شی پرنټ کړه ما ته ایکس نو زه ګورم دا رن کوم تاسو وګورئ دا به دوه لیسټه ما ته پرنټ کړي دا ګورئ ایکس کې ما ته څه واچول د دې دوه ایلیمنټس یې واچول نو د دې ایلیمنټ چې دی د مین لیست یو یې دا ایلیمنټ دی او یو یې دا ایلیمنټ دی دلته کې ما ته دواړه په سکرین باندې پرنټ کړه په دې شکل باندې خو زه غواړم چې دا یو ایلیمنټ دوباره پرنټ کړم صحیح دی د هغې لپاره به تاسو څه کار کوئ د هغې لپاره به راشئ دې ځای کې به دا پرنټ ختم کړئ او دلته به دوباره بل فور لوپ وچلوئ فور او دلته به ورته وایئ چې Y ان X راځلي او د هغې نه پس به تاسو ورته چې ما ته پرنټ کړه X صحیح دی سوري ناٹ Y ما ته پرنټ کړه په دې شکل اوس تاسو راشئ وګورئ دا رن کړه دا وګورئ مکمل چې کوم دا ایلیمنټس دي هغه ټول تاته یو لیست درکړه صحیح دی نو 100 200 300 او همدغسې نمونه په دې شکل باندې تاسو کولی شئ د فور لوپ نه استفاده وکړئ ډبل یا نیسټډ فور لوپ نه که تاسو چیرې غواړئ چې د یو نه نیسټډ لیست وي تاسو سره او ټول ایلیمنټس تاسو غواړئ پرنټ کړئ اوس مهمه نه ده که دلته کې مثلا تاسو سره دریم لیست راځي سمپل تاسو کولی شئ چې همدغه فور لوپ ورته وچلوئ ضروري نه چې تاسو دریم فور لوپ دې کې واخلئ سپوز ما دلته واخیسته چې ما واخیسته چې کابل مې واخیسته او هغې نه پس به زه راشم دې ځای کې واخلم ننګرهار مې واخیسته او همدغسې ما واخیسته چې لایک فار ایگزامپل بلخ
صحیح دی دا ګوره دا رن کومه نو دا به تاسو ته هماغه یو فور لوپ یا نسټډ فور لوپ چې دی کافي دی دې لپاره چې څومره ایلیمنټس یې هغه به ټول ته دا پرنټینګ کوي او که چیرې مثلا دلته ورته وایي چې نه ماته ایکس واخله پرنټ کا ایکس نو بیا به د دې ایلیمنټس چې کوم دي 3 ایلیمنټ دي یعنې 3 نسټډ اف کوم نسټډ لیسټس دي هغه ټول ته په دې شکل پرنټینګ کوي صحیح دی نو کوشش وکړئ چې پریکټس وکړئ ملګرو ویډیوز خپل ملګرو سره شیر کړئ او که چیرې زموږ یوټیوب هم نه سبسکرایب کړی زموږ یوټیوب سبسکرایب کړئ او همداسې د آنلاین کلاسونو لپاره ما سره په تماس شه زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان